سلام له خورشید دیو بجی خبرون ته خراغلاست په کابل کې د ازبکستان سفیر تاشکند ته د طالب استاز د روسی سفر په اړه د افغان حکومت چارواکو ته معلومات ورکړل. یادگار خواجه شادمانوف تیر مازدیګر د افغان حکومت له ملي امنیت سلاکار سره په کتنه کې وویل تاشکند ته د طالبانو په سفر کې یوازې د سولې د خبرو په برخه کې د ازبکستان پر رول او همکاری او همداراز بین الافغاني تفاهم پر اهمیت او دا چې د سولې په خبرو کې به بشري حقونو او د ښځو حقونو په ګډون په ډېری لاسته راوړنو سترګې نه پټیږي بحثونه شوي دي. په دې کتنه کې حمدالله محب وویل نوي سیاسي تعاملات باید د کابل او تاشکند ترمنځ رامنځته شوي باور ته زیان ونه رسوي او شکونه جوړ نه کړي. ښاغلي محب زیاته کړې چې افغانستان ازبکستان خپل ښه دوست بولي او په ډاګه کړې ده چې افغانان د سولې بهیر د خاوندانو او اصلي شریکانو په توګه کولی شي د خپل راتلونکي په اړه ښې او ډاډمنې پرېکړې وکړي. په بلخ کې یو کس د لسګونه کیلوګرامه نشه یي توکو د قاچاق په تور د پولیسو له لوري ونیول شو. د کورنیو چارو وزارت ویاند وایي دغه کس تېره ورځ د مزار شریف ښار د اومې امنیتي حوزې له شاوخوا سیمو نیول شوی دی. د نوموړي په وینا له یاد کسه 9 کیلوګرامه تریاک او یو موټر هم ترلاسه شوي دي. په پکتیا کې د 11 ولسي وګړو په اړه د ملګرو ملتونو له اندېښنې څرګندولو وروسته ملي امنیت شورا هم د دغو عملیاتو د څېړنې او په دې برخه کې د جدي اقداماتو غوښتنه کړې ده. د ملي امنیت شورا په خبرپاڼه کې راغلي سرګر ملي اداره موظفه شوې چې له خپلو ټولو هغو پوځي چارواکو جدي پوښتنې وکړي چې په دې عملیاتو کې ونډه لرله او له څېړنو وروسته ګرم کسان تر نیونې وروسته د قانون منګولو ته وسپاري. دا په داسې حال کې ده چې د ملګرو ملتونو ټولنې تېره ورځ په پکتیا کې د اختر په شپو کې د 11 ولسي وګړو د وژل کېدو له امله د خپلې اندېښنې د څرګندولو سربیره په عملیاتو کې ولسي وګړو ته د زیان اړولو لړۍ د درولو غوښتونکي شوې وه. تر دې مخکې څرګر ملي ادارې ویلي وو چې د اختر په لومړۍ شپه یې د پکتیا د زرمت ولسوالۍ په ګولال کو سیمه کې په مخیزو عملیاتو کې د یو طالب قمندان په ګډون 11 طالبان وژلي دي. په غزنی کې د یو لړ هوایي او ځمکنیو عملیاتو په پایله کې 10 طالبان ووژل شوي او نورې ټپیان دي. د غزنی د والي ویاند وایي دغه عملیات تېر مازدیګر د قرهباغ، ګیلان او نوې ولسوالۍ په شاوخوا سیمو کې ترسره شوي دي. د نوموړي په وینا په دې لړ کې افغان ځواکونه او د سیمو اوسیدونکو ته زیان نه دی اوښتی. او یو کس د موټرو د لمبر پلیټونو د غلا په تور په کابل کې د پولیسو له لوري ونیول شو. د کابل امنیه قمندانۍ وایي دغه کس چې عزیز احمد نومېږي نن سهار د کابل ښار د 12 ناحیې اړوند د سرکوتل سیمې له یو موټر د لمبر پلیټونو د غلا پر مهال لاس په لاس نیول شوی دی. ویل کېږي له نیول شوي کسه اوس هم پوښتنې روانې دي. دا تر دې مهاله وروستي خبرونه. تر بیا مو الله امان.